السلام علیکم ناظرین، زه یم انور زیب نوی ویډیو سره د فخر نوخار چینل نه تاسو ته مخاطب یو ځل بیا نن تاسو سره داسې یو ویډیو شیر کوم چې د هغه د بیروزګارۍ باره کې ده او د ایجوکیشن حوالې سره هم ده. چونکې زموږ پښتنو کې الله پاک ډېر ټیلنټ ایښی دی او ما چې دغه ویډیو چې وکته نو ډېر زیات خفه هم شوم، چونکې زه خپله ایجوکیټډ یم. نو بل سره ایجوکیټډ کس چې بل ایجوکیټډ کس وویني او جاب یې نه وي نو هغه چې کوم دی بیا ډېر زیات خفه شي. ما دا ویډیو کته ډېر زیات خفه شوم او د امیر صاحب د چې کوم دی 14 ماسټر کړي دي. ما خپل هم ماسټر کړی دی خو ما یو کړی دی او د امیر صاحب 14 ماسټر کړي دي او 14 ماسټر نه علاوه هم دی چې کوم دی آوټ آف جاب دی، جاب یې نشته. نو ډېر د افسوس خبره ده زموږ په دې حکمرانو باندې، زموږ د خلکو ته او زموږ د معاشره کې چې داسې تعلیم یافته خلک شته خو جاب یې نشته. نو چونکې د انډیا یو کس و هغه 8 ماسټر کړي وو، د هغه نوم چې کوم دی جینیس ورلډ ریکارډ بک کې لیکلی شوی و. نو دا امیر صاحب هم دا ریکویسټ کوي چې ما 14 ماسټر کړي دي، په ورلډ کې چا 14 ماسټر نه دي کړي. همدا مهرباني دې وشي چې د دم جینیس ورلډ ریکارډ بک چې کوم دی په هغه کې هم دی د ده دا نوم واچولی شي. مهرباني دې وکړي زموږ انتظامیه، زموږ ایجوکیشن والا چې داسې تعلیم یافته خلک ګرځي، داسې یو پلیټ فارم جوړ کړي چې دې تعلیم یافته خلکو ته چې کوم دی جاب میلاو شي. ولې چې کو دوی ته جاب میلاو نه شو نو خپل بچو ته بیا همدغه نصیحت کوي چې تاسو تعلیم مه کوئ او تاسو هنر زده کوئ. نو زه ریکویسټ کوم حکومت پاکستان ته چې د ایجوکیټډ خلکو دپاره داسې یو پلیټ فارم جوړ کړي چې دی چې کوم دی روزي پرې روانه شي. ولې چې ډېر خلک ما تعلیم یافته ولیدي څوک نشو باندې اخته دي، څوک څه کوي څوک څه کوي. نو بیا ډېر افسوس کې سړی چې یاره ما تعلیم کړی دی او تعلیم نه باوجود زما جاب نشته، نو انسان بیا په خپل تعلیم باندې خفه وي. نو مهرباني دې وکړئ شي چې د ایجوکیټډ ډپارټمنټ والا یا داسې انتظامیه ته چې د دې خلکو خیال وساتي نو چې دته جاب میلاو شي داسې خلکو ته، ایجوکیټډ خلکو ته. نو په معاشره کې خپل بچو ته هر چا ته وایي چې ایجوکیشن حاصل کړي. ولې چې دا نه چې دا جاب د صرف د مالدار خلکو بچو ته میلاو شي، بلکې داسې یو حکومت داسې یو سیستم شروع کړي چې غریب او امیر یو شي او دا څومره ایجوکیټډ خلک دی ته یو وظیفه شروع کړي، دی ته یو داسې سیستم شروع کړي چې دی ته جاب ورکړي چې دی خوشي نه ګرځي. ولې چې دی خوشي ګرځي تعلیم یافته خلک بیا به غلام کوي، ډاکې به هم کوي، شوکې به هم کوي، هر څه به کوي. نو چونکې بېروزګاري ده دې د وجې ما دا میسج شیر کو او دا ویډیو تاسو وګورئ، تاسو به اندازه وشي چې دې امیر 14 ماسټر کړي دي، 14 ماسټر یې نه باوجود د جاب نشته. نو په داسې تعلیم به څوک چې 14 ماسټر هم کړي جاب نشته، نو بس افسوس کې انسان نور بسو کی. शहबाज खान नाम दे रहा है तो 100 मास्टर करी थी। 13 मास्टर नहीं समझी 28 दिन हुआ हुआ 13 मास्टर। अच्छा 13 आखिरी इच्छा शिक्षक तो मैथ्स से एमएससी मैथ्स पहला मास्टर दे पता शिक्षक करी है। पहला में समियात भी पढ़तो द्रेमा में अरबी व अरबी सलवारमा उर्दू पिंजामा हिस्ट्री स्पेजामा पॉलिटिकल साइंस उवमा इकोनॉमिक्स उत्तमा स्पेशल एजुकेशन अनमा नमा एम आई आर लसमा एमएससी एचटीई लसमा सदा होना 13 मास्टर हां सरियो में एमएड और मास्टर इन एजुकेशन है टेक शो दोलसमा सेकंड लास्ट यहाँ पर भी पढ़तो इंग्लिश पॉलिटिकल साइंस हिस्ट्री इकोनॉमिक्स उर्दू एमएससी एचटीआई और स्पेशल एजुकेशन एमएससी में सो मैडम मो اورېدلې دي چې دا ګینیز بوک چې دا ورلد ریکارډ پاغه کې یو انډین ته پارت مونږ ملاو انډین ته 8 ماسټر باندې غالي ملاو شوی دی، مطلب دا نو مورل چک شوی دی. نو په چارته چې ته ملاو شي هغه د پر او میش سوشل میډیا په ذریعہ سره دا خبره مخه فرق. اسلامیک سکالر اچھا نو دا خو په 14 شوال اچھا ګور دا خو به ورلسمه شواله بیا چې حفظ دا خو په ماسټر شرسي نه سر ماسټر کني خدا نه کړی دي. نو دا خو غاټه ډیګری دو دا کتاب لش کی دا سر مخشه کا خالی شادا اوس میتھس کتاب دا یا نه سر دا ایجوکیشن نه پورا دا لش کی دا غټول چې مخشه داس
ٹھیک ماشاءالله چلو میش دا په سوشل میډیا ور کې کچره ورسېدله تو نوم روغای پاګی انډین پزیو سے تو نوم پچار دا چې ورو چا پچار دا سره دا چې ریکارډ دې مت